موبایل او لپټاپ دواړه درسره دي، خو د دې دواړو د ناسمې استفادې د وجې د دې پر ځای چې پیسې وګټې، ګټه وکړې، تاوان کوي برعکس. هو دوستانو، زه د سکیل په اړه خبرې کوم. دوستانو، که ستاسو سره سکیل وي، هنر وي، نو تاسو به د همدې لپټاپ او موبایل له وجې په خپل کور کې دننه کولی سئ چې پیسې وګټئ، استفاده وکړئ. دوستانو، دا چې سکیل څه دی او زه د څه په اړه خبرې کوم، دوستانو ویډیو تر پای پورې راسره وګورئ. سلامونه دوستانو. هو، د کوم سکیل په اړه چې مې غوښتل خبرې وکړم هغه ټریډینګ دی. دوستانو، ټریډینګ څه ته وایي او ټریډینګ د کومه ځای څخه شروع کړو، څنګه یې شروع کړو، نو په دې ویډیو کې مکمل د ټریډینګ په اړه معلومات درکوم چې ټریډینګ څه ته وایي. ټریډینګ دوستانو په اصل کې تجارت ته وایي. دا داسې تجارت نه دی لکه څنګه چې دوکانداري ده او یا هم تاسو دوکانداري کوئ یا تجارت کوئ په فزیکي ډول سره. دوستانو، دا آنلاین تجارت دی. د دې وجې تاسو کولی سئ آنلاین توګه سره تجارت وکړئ، یعنې په کمپیوټر او موبایل له لارې چې تاسو سره نیټ وصل وي، تاسو کولی سئ په همدې طریقه سره ټریډینګ وکړئ، په آنلاین شکل سره بزنس وکړئ، تجارت وکړئ. اوس نو چې د ټریډینګ څو قسمونه دي او په څه رقم سره کولی سو موږ ټریډینګ وکړو. دوستانو، د ټریډینګ 3 قسمه دي چې په هغه کې لومړی سټاک مارکیټ راځي، دوهم فورکس مارکیټ دی او دریم کریپټو مارکیټ دی. دوستانو، لومړی سټاک مارکیټ ته راځم. دوستانو، سټاک مارکیټ چې دی هغه په یو اصطلاح باندې کمپنیانې دي دوستانو چې تاسو کولی سئ په هغو کمپنیانو کې شیرز واخلئ، یعنې کولی سئ د هغو کمپنیانو سره شراکت وکړئ او د هغو کمپنیانو سره په شراکت سره تاسو استفاده ګټه وکړئ. یعنې که په یو اصطلاح درته ووایم، که تاسو د اپل کمپنۍ نوم اورېدلی دی، امیزون، دغه رقم ګوګل کمپنۍ، کوکا کولا، دا ټوله کمپنیانې دي چې د دنیا غټې کمپنیانې چې دا په یو اس سټاک کې راځي. دوستانو، دا د یو اس کمپنیانې دي کوم چې تاسو کولی سئ په آنلاین شکل سره د هغو سره یو ډول شراکت وکړئ، یعنې خپل د پیسو په حساب سره چې هر څومره چې ستاسو پیسې وي د هغو په حساب سره به تاسو ته بیا ګټه یا تاوان رسیږي. دوستانو، دا چې څنګه تاسو ته ګټه رسیږي دوستانو، کله چې تاسو په یو کمپنۍ کې انویسټمنټ وکړئ یا هم سرمایه ګذاري وکړئ، دوستانو د هغه انویسټمنټ د وجې که چیرې کمپنۍ شیرز پورته ځي، قیمتونه یې پورته ځي، نو تاسو ته به ګټه ترلاسه کوئ، او که چیرې دا کمپنیانې کښته تللې نو بیا به تاسو ته تاوان رسیږي. دوستانو، ځکه چې تاسو په یو ډول د هغو سره شراکت کړی دی. او هر ملک ځانته دوستانو سټاک مارکیټ لري، یعنې که تاسو انډیا وګورئ، انډیا ځانته سټاک مارکیټ لري چې هغه ټاټا کمپنۍ دی، ریلاینس دی، د امباني کمپنیانې. دوستانو، په دې ټولو کې هم تاسو کولی سئ انویسټمنټ وکړئ، خو تر ټولو ښه سټاک چې دی هغه د یو اس سټاک دی چې تاسو په هغه کې انویسټمنټ وکړئ، ځکه چې یو اس سټاک دوستانو د زیاتو پیسو سټاک دی چې په هغه کې په ټریلیونونو ډالر خرڅلاو تجارت کیږي. دوستانو، نو تاسو کولی سئ د هغه څخه ښه ګټه ترلاسه کړئ. دوهم مارکیټ چې موږ غواړو د هغه په اړه خبرې وکړو هغه فورکس ټریډینګ دی. فورکس ټریډینګ دوستانو که تاسو یې اورېدلي وي، صرافۍ ته به تاسو تللي یاست دوستانو، یا هم بینک ته به تاسو تللي یاست. تاسو چې کله بینک یا صرافۍ ته ځئ نو خامخا به تاسو یا ډالر اخلئ یا به پونډ اخلئ یا به یورو اخلئ یا به هم کلدارې و افغانۍ تبادله کوئ. دوستانو، همدغه چې تاسو په فزیکل شکل سره کومه صرافي کوئ، همدا تاسو کولی سئ په آنلاین شکل سره دوستانو، په آنلاین شکل سره دوستانو چې د ټریډینګ فورکس ټریډینګ دې ته وایي، په همدې شکل سره تاسو کولی سئ چې ډالر، پونډ، یورو رانیسئ او خرڅ کړئ. یعنې که چیرې تاسو ډالر رانیسئ او ډالر پورته ځي نو تاسو ته به ګټه رسیږي، تاسو خپل ډالر خرڅوئ، تاسو ته به ګټه رسیږي. همدارنګه په همدغه فورکس مارکیټ کې بل بخش د کوموډیټیز په نامه دی چې په هغه کې دوستانو ګولډ، سره زر، سیلور، سپین زر او بل اویل، تیل او داسې نور شیان شامل دي. دوستانو، که تاسو غواړئ چې په ګولډ کې انویسټمنټ وکړئ، په سرو زرو کې انویسټمنټ وکړئ، تاسو د فورکس ټریډینګ د لارې کولی سئ، د هغه اکسچینجو د لارې کولی سئ دوستانو چې په ګولډ کې انویسټمنټ وکړئ، سرمایه ګذاري وکړئ. که چیرې د ګولډ قیمت پورته ځي تاسو ته به ګټه ترلاسه کوئ، تاسو ته به ګټه راځي. دوستانو،
همدارنګه سپین زر دي، همدارنګه تیل دي او نور شیان دي چې تاسو کولی شئ په هغو کې سرمایه ګذاري وکړئ. او دریم بخش دوستانو د ټریډینګ ده، هغه ته وایي کریپټو ټریډینګ. کریپټو ټریډینګ که په لنډه کې درته ووایم، تاسو به کله د بیټ کوین په نامه باندې حتما اورېدلي وي چې نن سبا د بیټ کوین قیمت هم ډېر لوړ روان دی دوستانو. دا چې ولې لوړ روان دی او ولې باید موږ په بیټ کوین کې سرمایه ګذاري وکړو دوستانو، د دې دپاره بېله ویډیو ته ضرورت دی دوستانو. همدا ویډیو اوږدومه نه، د بیټ کوین په باره کې راتلونکي ویډیو لرو چې د بیټ کوین مکمل معلومات درکوم چې بیټ کوین څه شی دی او ایتریم دی، سول دی، ایکس آر پی ده دوستانو. دا کوینونه دي، کرنسي دي دوستانو. دا داسې ډول کرنسي یا نوټ نه دی چې فیزیکل نوټ دی دوستانو، دا ډیجیټل نوټ دی. دې ته ډیجیټل کرنسي وایي دوستانو. دا په اصل کې محسوسیږي نه، دا په اصل کې تاسو نسئ کولی چې په لاس کې ونیسئ. دا یو ډول برقي پیسه دې ته وایي دوستانو، یا ډیجیټل کرنسي ورته وایي. دوستانو د کریپټو مارکیټ په باره کې راتلونکي ویډیوې لرو، ځکه چې زموږ موضوع ټوله د کریپټو ټریډینګ په باره کې ده. البته که تاسو غواړئ ټریډینګ شروع کړئ دوستانو، تاسو باید ټریډینګ د یوه مارکیټ څخه شروع کړئ. تاسو نسئ کولی چې په لومړي سر کې په درو سرو مارکیټو کې دوستانو انویسټمنټ وکړئ یا سرمایه ګذاري وکړئ. هو کولی سئ، خو کله چې تاسو پروفیشنل ټریډران سئ، د هغه وروسته تاسو کولی سئ په دې درو سرو مارکیټو کې دوستانو انویسټمنټ وکړئ او د دې درو سرو مارکیټو څخه ګټه ترلاسه کړئ. دوستانو اوس راځو دې ته، ستاسو به خامخا دا پوښتنه وي چې موږ په کم مارکیټ کې انویسټمنټ وکړو زموږ دپاره بهتره. دوستانو زه به ټوله مارکیټونه تاسو ته تشریح کړمه، د هغو وختونه به تاسو ته ووایم. د هغه وروسته تاسو خپله فیصله وکړئ چې کوم مارکیټ ستاسو دپاره بهتره دی چې په هغه کې انویسټمنټ وکړئ او په هغه کې ټریډینګ وکړئ. دوستانو لومړی سټاک مارکیټ ته راځم. سټاک مارکیټ دوستانو د هر ملک په حساب باندې، د هغه د وخت په حساب باندې دا مارکیټ خلاصیږي چې په ځینو ځایو کې 8 بجې او په ځینو ځایو کې 9 بجې دوستانو دا مارکیټ د سهار شروع کیږي، بیا در ماپښین در 3 یا 4 بجو پورې دوستانو. دا چې د هر ملک وخت جلا دی، د هغه وخت مطابق به تاسو په هغه کې ټریډینګ کوئ. یعنې د هغه وخت ماسیوا تاسو په بل وخت کې نسئ کولی چې ټریډینګ وکړئ. او په فورکس ټریډینګ کې همدا شکل دی دوستانو چې د هغه وخت هم معلومداره دی چې د سهار د 8 یا 9 بجو څخه بیا تر ماپښین در 4 یا 3 بجو پورې په دې کې ټایمینګ دی چې د هغه وروسته بیا تاسو نسئ کولی په هغه کې ټریډینګ وکړئ. او همدغه دواړه مارکیټونو کې دوستانو 2 ورځې رخصتي ده چې ساچرډې او سنډې، چې شنبه او یکشنبه په دې کې رخصتي ده دوستانو. په همدې 2 ورځو کې هم تاسو نسئ کولی چې په همدې 2 مارکیټو کې سرمایه ګذاري وکړئ او ټریډینګ وکړئ. هغه وروسته دریم مارکیټ دوستانو هغه کریپټو دی. کریپټو دوستانو 24/7 دی، یعنې 24 ساعته خلاص مارکیټ دی چې په دې مارکیټ کې تاسو کولی سئ 24 ساعته ټریډینګ وکړئ. یعنې د دې وخت نه دی معلوم، سهار، ماښام، غرمه، هر وخت چې تاسو کولی سئ په دې کې ټریډینګ وکړئ. او په دې کې دوستانو د هفتې هیڅ رخصتي نسته، یعنې ویکلی په دې کې کومه رخصتي یا هالیډې نسته. تاسو په 7 ورځو کې مکمل چې د هفتې 7 ورځې دي تاسو کولی سئ په همدې کې ټریډینګ وکړئ. د دې یوه خوبایي همدا ده دوستانو. او دوهمه فایده دوستانو د کریپټو ټریډینګ دا ده دوستانو چې دا ډیسنټرلایز دی. ډیسنټرلایز څه ته ویل کېږي دوستانو؟ دا هم په بله ویډیو کې کوو، ځکه چې دا ویډیو ډېره اوږدېږي چې ډیسنټرلایز څه ته وایي، کریپټو کرنسي څه ته وایي او بلاک چین چې ته وایي، بي ټي سي په اړه مکمل معلومات دوستانو په راتلونکي ویډیو کې در سره نشروم. که غواړئ دوستانو چې خپل سفر په ټریډینګ کې شروع کړئ او سکیل زده کړئ د ټریډینګ ده، نو همدا چینل دوستانو ضرور در سره سبسکرایب کړئ، فالو یې کړئ، ځکه زموږ راتلونکي ویډیوې در دې هم معلوماتي ویډیوې دي چې تاسو ته به د بیټ کوین، ایتریم او همداسې شانې د نورو کوینونو مکمل معلومات درکول کېږي او تاسو به خپل سفر په ټریډینګ کې شروع کوئ د همدې ټوله طریقه کار چې د څو پیسو څخه به یې شروع کوئ او په ټریډینګ کې تاسو څو انویسټمنټ کولی سئ، څنګه انویسټمنټ کولی سئ، د کوم طریقه سره تاسو سرمایه ګذاري کولی سئ. همدا ټوله معلومات دوستانو په راتلونکي ویډیو کې درته نشریږي. مننه کوم دوستانو، الله حافظ.